حضرت عثمان رضی الله عنه ته الله تعالی د حیا یو خاص وصف ورکړی او د هغې په مزاج کې الله تعالی حیا په کامله طریقه سره یې شوی او صحابو کې د هغې لقب دا و چې کامل الحیاء والایمان چې کوم چاته کامل حیا او کامل ایمان الله ورکړی دی هغې حضرت عثمان او پیغمبر علیه الصلاة والسلام د خپلو صحابو د مزاج عجیب ولد انسان و او پیغمبر علیه الصلاة والسلام د هر صحابي سره د هغې د مزاج مطابق گزاره کوله د حضرت ابوبکر رضی الله عنه مزاج دا ور معلوم و چې د هغې په راتګ او زما په دې ناسته باندې د هغې پر مزاج باندې بوج نه راځي نو ځکه د هغې په راتګ پیغمبر علیه الصلاة والسلام په دې خپله ناسته کې بدلون نه کوي د حضرت عمر رضی الله عنه مزاج ور معلوم و چې د هغې په راتګ باندې زما په ناسته پر ده باندې بوج نه راځي لیکن چونکې د حضرت عثمان رضی الله عنه په مزاج کې ډیره حیا ده نو هغې که چیرې راسې زه په دې شکل باندې ناست یم نو زما په دې ناسته باندې د هغې پر مزاج باندې لږ بوج راځي او پر هغې باندې زما ناسته درنیږي نو د هغې د مزاج د رعایت کولو په خاطر پیغمبر علیه الصلاة والسلام د هغې دپاره خپله ناسته بدلوي ځکه د پیغمبر علیه الصلاة والسلام عادت دا و د پیغمبر علیه الصلاة والسلام طریقه دا وه او د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د زندګۍ تیرولو شکل دا و چې د هر انسان سره چې به د پیغمبر علیه السلام وابسته راله د هغې سره زندګي د هغې د مزاج مطابق د هغې د عادت مطابق او د هغې د طبیعت مطابق تیروله او هلته پیغمبر علیه الصلاة والسلام داسې عمل نه کوئ داسې ترتیب یې نه کوئ نه داسې وینا کوله نه داسې فعل کوئ چې د هغې په خاطر باندې د هغه انسان پر مزاج باندې بوج راسي او د هغې په خاطر هغې ته څه تکلیف او پریشانی محسوسه سي ورنه د پیغمبر علیه الصلاة والسلام څنګه صحابه دي چې په خدای قسم د هغې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام سره داسې عشق و مینه ده چې د پیغمبر د یوې اشارې په خاطر هغې ځانونه د پتنګانو شکل قربانوي لیکن د پیغمبر علیه الصلاة والسلام در عادت مبارک قربان چې هغې د هغې سره باوجود د خپلو صحابو په دې شکل باندې د هغې د مزاجونو د هغې د طبیعتونو په دې شکل باندې رعایت کوي که چیرې حضرت عثمان رضی الله عنه راسي او پیغمبر علیه السلام په هغه شکل ناست لیکن د پیغمبر دا ناسته ناروا ناسته نه ده د پیغمبر دا ناسته حرامه ناسته نه ده او د پیغمبر د عمل ګناه عمل نه دی او نه پر دې عمل باندې حضرت عثمان رضی الله عنه ته څه شکوه او شکایت ورپېښېږي لیکن پیغمبر علیه الصلاة والسلام په دې خپل عمل سره ټول انسانیت ته تعلیم ورکوي چې زما طریقه دا ده زما مزاج دا دی زما عادت دا دی چې کم څوک ماله راځي د کم چا سره زما زندګي او گزاره تېرېږي زه به په خپل مزاج کې زه به په خپل عادت او طریقه کې د هغې د طبیعت او د هغې د عادت پوره خیال ساتم دا به زما عادت دا به زما طریقه او زه به کوشش دا کوم چې زما په یو عمل سره هغې ته تکلیف ونه رسېږي او زما په یو عمل سره هغې د پریشانۍ او د مشکل سره مخامخ نه سي او د دې عمل په ذریعه سره پیغمبر علیه الصلاة والسلام در قیامته پورې خپل امت ته دا هدایت پېښوي نن د انسان زندگی په دنیا کې مدني زندگی ده مدني زندگی دا معنا چې د انسانانو په مزاج کې د انسانانو په وسط په درمیان کې دننه تېرېږي د انسان د کور د انسانانو سره گزاره ده د انسان د قریبانو سره گزاره ده د انسان د همسایگانو سره گزاره ده د هیچا زندگی انفرادن نه تېرېږي لیکن بهترین زندگی تیرول او د زندگی تیرولو ښایسته شکل دا دی د هغه د پیغمبر علیه الصلاة والسلام عادت چې په زندگی کې به د انسانانو د مزاجونو رعایت کوي د انسانانو د عاداتو خیال به ساتي او د انسان د طبیعت فکر به کوي او خپل عمل او خپل زندگی کې به داسې عمل نه کوي چې ستا د عمل په خاطر د هغې مزاج خراب سي یا ستا عمل پر هغې باندې بوج سي یا ستا د عمل په خاطر هغې ته یو تکلیف ورسېږي دا غي اسلامي طریقه ده او دا زموږ د معاشرت اهم باب دی او دا زموږ د معاشرت اهم اصول دي